خلصانة شغالة. السلام عليكم ام اس اكاديمي جراتا هر کلے وای پرون من اوٹ پٹ ٹیک کڑو نن با اڈیو ٹیک چے اڈیو منگا پا یا ویب سائٹ سنگا فری گدو نورا دے چے پرک ٹیک دیو کم ما نوٹ پیڈ پلس افن کم دلتا دا ورکم اڈیو دلتا دا ورکم اڈیو ورکم سورس از ایکول ٹو کاما دلتا د ما سرا ما سرا دا اڈیو سون دے دی نوم دا ورکم دلتا ورکم کیل ڈاٹ ایم پی 3 پراپرٹی دا MP3 دا ما ورکم سیب میکم دلتا دا ریفریش کم ما سر را نو خود دلتا ورکم کانٹ رول سیب کم ریفریش میکم دلتا ما سر را گو ٹیم دا ټول ارسن سره او دلته زه کور کوم دا زه مخکې کولم شم لکه دلته ما پرېښود او چې دا ختم شو نو دلته په ځای ودرېده او کدل تا زد لوف ورکم لوف دا سیب کم ریفریش کم دا زخ لگ مخی کم دا سی نورم دا مون سر دوباره دا سر راو چی یو در ختم شو دوباره ستار شو ولی دلتا مون لوف ورکم دا موږ سره اډیو ټیګو دا اډیو ټیګو انشاء الله بل ویډیو کې مو ویډیو ټیګ وایم.